په کابل کې یو خیریه بنسټ پر 900 یتیم او بیوز لماشومانو ژبنې جامې ویشلې. د یادو مرستو د ویش پر مهال د روخانه راتلونکي خیریه بنسټ غړي حامد ملکزی ویل چې په دې مرسته شوو توکو کې بوټان او جامپرونه شامل دي. قرار که شما میبینین در تصویر، ما امروز به تعداد 900 کودک یتیم و بی‌بضاعت و کودکای کار را از شهر کابل شناسایی کردیم که قبلا به اینا کارتای مهربانی توزیع شده بود و آمدن اینجا ما به اینا لباسای گرم زمستانی در نظر گرفتیم که شامل یک جمپر و یک جوره بوت میشه. ملکزی ویل چې یاد خیریه بنسټ په کوم ځانګړي نهاد او یا حکومت پورې تړاو نه لري او دوی سره په داخله او بهر کې یو شمیر افغانان مالی مرسته کوي. حدود 5000 دلار تنها امیدوار ما هزینه گرفته و دورای قبلی بیشتر از این بوده است. ما یک سازمان داخلی، سازمان غیر انتفاعی و سازمان مردمی هستیم. به صورت اندیویژوال یا انفرادی پول دریافت میکنیم، مشخص با کدام سازمان، نهاد یا دولت وابستگی نداریم. نموړي زیاته کړه دغه کسان یې د کابل په ټولو ناحیو کې له سروې وروسته ټاکلي دي. د مرسته اخیستونکو کسانو له ډلې مجتبی پژواک ته وویل خوښ ده چې مرسته ورسره شوه، خو وایي چې دوی ډیر بې وزله دي او نورو مرستو ته هم اړتیا لري. هغه له نورو خیریه بنسټونو غوښتنه وکړه چې دوی سره د خوراکي توکو په برخه کې هم مرسته وکړي. خونه بیکار هستیم، پدر ندارم، میخوایم خودم یک کار بار کنم. در خیاطی میرم، کار نیست، خونه بسیار زیاد است. نمی جمپر کت بوتا داده، بسیار خوش هستیم. از مردم تقاضا داریم که بر ما یک چیز کمک کنه. در دولت میخوایم صلح و آرامی باشه در کشور ما، محبت کینه و یا دور باشه. زه خپله چیم مستریم، پلار م کار نه کوي، ورور م کار نه کوي، ورونه کار نه کوي. زه خپله مستریم پله محمود خان کې، او څومره چې 50 روپۍ ورځ راکې هفته 300 روپۍ اماغه پیسې چې راکې اماغه ز کور له خاطر ډوډۍ آلو، او کور کې مختصات خنه ده. او دا کارتونه راته کومک شو پوه شي چې جمپر او د جیم کې بخارې نه ده لګولې کور کې، او بس همدا ده چې شکر ده خوشاله یو تنه چې همدا مونږ ته راکړي چې لږ ګرم وسو. اس همدا ده چې همدا افغانستان جوړ شي له خیره، او خلکو سره همداسې کومکونه وشي مونږ خوشاله ټول نه. خیر دی اوسی او ټول سره همیشه دی ژوند دی. دا په داسې حال کې ده چې دوه ورځې مخکې هم په کابل کې د یو خیریه موسسې له لوري پر 900 روږدو کسانو ژمنې جامې وویشل شوې. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.